دا کوم اعمال چې موږ آخرت ته ولېږل دا اکاونټ به محفوظ څنګه پاتې کېږي دا اعمال رانه اوس خراب نشي او دا هغه سخت کړاو دی چې ډېر لږ خلک په دې کې پاس کېږي او ډېر زیات پکې فیل کېږي او زما محترم ورونو موږ دوو کړاوونو کې اخته یو اول کړاو خدا دی چې عمل به کوې او عمل بغیر د کړاو نه کېږي ټیم به ورکې عبادت به کوې نو عبادت له خو ټیم پکاري ځان به ستړی کې شل کارونه پرېږدي د الله بندګي به کوې نو یو خو چاته اول دا توفیق نه میلاویږي نو چې میلاو شو په دې خو د الله ډېر شکر وباسه چې لا تا عبادت وکړو د شپې پکې چا قیام وکړو تلاوت یې وکړو ذکر یې وکړو صدقې او روژه او څه نور ډېر اعمال دویم کړاو د دې محفوظ ساتل دی وس څنګه چې یو تاجر دوه کړاو کوي کنه یو کړاو دا کوي چې خپله سودا خرڅوي نو دا سودا چې دی راغونډوي او یو ځای بل ځای نه راغواړي او بیا دا په یو ځای کې لګوي که هغه کمپني ده او که هغه دوکان دی او که بل ځای دی او بیا یې دی خرڅوي دا یو کړاو شو نو دله پیسې راغی نو دویم کړاو دا چې دا کومې پیسې مو وګټلې دا رانه څوک ونه وایي دا رانه څوک چې کوم دی تالا والا نه کي خراب یې نه کي نو په کور کې هم تاکید کوي ښځې ته وایي چې ګوره خیال کوه ګزاره کوه خرچې سره بچو ته وایي ګزاره کوئ دا ډېره سخته ما ګټلي او د غل غدون هم یریږي د دین هم یریږي چې څوک یې رانه وانخلي پټي نه کړي د سره دا دویمه خواري بیا د دې مخکې نه هم ډېرې لګېدلې ځکه هلکه په ډېره خوارۍ باندې مې دا شی جمع کړی ده پیسې او د ده په ذهن کې یو پروګرام وي چې کیدای شي کور مې نشته ځمکه به ځان له والم یو کور به جوړ کړم د دې بچو مې ودونه نه دي شوي دا به پرې وکړم حج مې نه دی کړی دا حج به وکړم هلکه عمرې له به پرې لاړ شم داسې ښه نیتونه یې کړي دي خپل مال ته یو تمه باندې نو دی د دې د حفاظت پوره کوشش کوي چې دا مانه برباد نشي دا مانه ضایع نشي دا مال خراب نشي زمانه دغه شان دا مؤمن بنده دی یو خواري او کړاو د ده دا دی چې د نیک اعمال وکړي نو چې اعمال دی وکړه خزانه دی جمع شو د آخرت اکاونټ ته ستا روجې لاړې تلاوتونه دې لاړه اذکار دې لاړه د شپې قیامونه دې لاړه هغه دعاګانې او جړاګانې دې لاړې نو دویم کړاو هغه موږ ته اوس دا دی چې دا به محفوظ څنګه ساتو دا کوم اعمال چې موږ آخرت ته ولېږل دا اکاونټ به محفوظ څنګه پاتې کېږي دا اعمال رانه اوس خراب نشي او دا هغه سخت کړاو دی چې ډېر لږ خلک په دې کې پاس کېږي او ډېر زیات پکې فیل کېږي شیطان کله هم دا نه غواړي چې ما او تا د نیکۍ یو خزانه جمع کړې او دا دې همداسې پاتې شي نه بلکې غواړي دا چې دا برباده شي داسې ګناهونه داسې نافرمانیانې داسې غفلتونو کې موږ واقع کړي چې الله مکه زموږ منځونه زموږ نشي بلکې د بل چا شي یا برباد شي نعوذ بالله او دغه رنګه موږ چې آخرت ته ورځو نه هیڅ هم نه پاتې شیطان دا کوشش کوي ځکه دشمن دی موږ سره لګېدلی د نفس خواهشات را سره لګېدلي نو کوم انسان چې د شیطان په دې وسوسه پوه شو او د خپل نفس په دې لمسه پوه شو دا هوښیار انسان دی چې لکه دې عمل سره خو زما دا دونه خواري مې چې یو میاشت وکړه دا بربادېږي لګیا دا عمره مې وکړه دا حج مې وکړو دا روجي مې ونیولې دا فلانې عمل مې وکړو فلانې دا اعمال خو محفوظ کول غواړي که نه نو په دې بنا باندې زما محترم ورونو لوی کړاو هغه دا دی چې انسان دا خپل اعمال محفوظ وساتي ستاسو کې خیالي دا آبادي جوړول او ودرول ګران دي که ورانول یې ګران دي جوړول یې ګران دي اوس دا آبادي چې کومه شوې د دې شاته مسجد او د دې مسجد په دې څومره ټیم لګېدلی دی په دې کودایۍ باندې د دې په دې ډانچه باندې د دې په دې لنټرو باندې د دې په دې ټایلونو باندې نو دا چې راجمه کې دا تقریبا اندازه 2 کالو ته رسیږي چې داسې آبادي سړی کوي نو کال 2 اخلي او که ته اوس وله کسان راولي وایي دا راله ورانه که نو تا ته به څه وایي 100 ورځې راکړه ته به ورته لکه 2 هفتو کې ورانه که وایي خیر دی زه 2 هفتو کې هم ورانولی شم خو 100 ورځې راکړه دا په 2 هفتو کې جوړه شوې وه دا په 100 ورځو کې جوړه شوې وه د 2 کالو آبادي دی په 100 ورځو کې ورانوي دقه شان ته دا زموږ نیک اعمال دي چې موږ پې کومه خواري کړې هغه ډېره خواري وګوره ډېر په کړاو هم د اعمالو خو که ورانوي الله مکه نو ګوره ډېر زر به تباه شي موږ به پې پوه هم نه شو درز بیا به نه روژه او نه به ذکر او نه به تلاوت هر څه به خراب شي
دا احتیاط او کنټرول دا ډېر ضروری دی.